بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالله ولسمشر اشرف غنی ته د سو وړاندیز وکړ ترسو جوړ جاړې وشي. په دې ویډیو کې به درته د عبدالله جالب طرح وړاندې کړو. خو د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې زما چینل سبسکرایب کړئ، خپلو ملګرو سره یې شریک کړئ، او سبسکرایب سره د زنګ تڼې هم کیکاږئ. ورځې وړاندې ولسمشر اشرف غنی عبدالله ته وویل چې د جوړجاړي لپاره یوه طرحه برابره کړي. عبدالله هم خپله طرحه برابره کړه او اشرف غنی ته یې وړاندې کړه. په طرحه کې لاندې مادې لیکل شوي وي. اول، د سترې شورا جوړونه چې باید د هېواد ټول سیاسي رهبران پکې واوسي. دوهم، د ثبات او همګرایۍ لپاره د صدارت څوکۍ. دریم، د سولې د رهبری پروسه باید بشپړه د ثبات او همګرایۍ د صدارت په واک کې وي. څلورم، د صدارت د څوکۍ مشر باید د هېواد دوهم مهم شخص وي او د هغه د تشریفاتو لپاره جلا پرسونل. پنځم، د صدارت د څوکۍ لپاره باید خاص بودیجه اعلان شي. شپږم، د سترې محکمې قاضیان باید د دواړو ولسمشر او عبدالله په خوښه وي. اووم، جنرال دوستم باید د مسلح قواو ستر قمندان وټاکل شي او باید د مارشالی رتبه هم ورکړل شي. اتم، د ولسمشر د کابینې 50 سلنه وزیران، موینان او سفیران باید د عبدالله په خوښه وټاکل شي. نهم، د لوی سرنوالی رئیس او معاونین باید د عبدالله په خوښه وټاکل شي. لسم، د افغانستان د والیانو ټاکل باید د هغه چا په خوښه وټاکل شي چې هلته یې ډیره رایه لرلې وي. دا د ډاکټر عبدالله طرحه وه چې د ولسمشر لخوا رد شوه.